الحمد لله وكفى الصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي دا اولاد دا تربیت والے سرا دا بیان سلسلہ شروع وا چی دا بچی تربیت دا دا والدین و ذمہ داری دا او دا دی تربیت بیا گن مراحل دی اول مرحلہ دا بچی دا تربیت آغا دا عقیدی دا نظریه و دا فکر تربیت چی بچی تا سی ایمان سی عقیده و خودش او زمونگ اسلام دین شریعت دا دی دمرا احتمام کئی چی حدیث کی رازی نبی علیہ السلام وی بچے خبر اتری شروع کی نو کلمہ دا توحید و توخہ ہے کلمہ طیبہ و توخہ ہے دویم مرحلہ دا تربیت اغا دا عبادت تربیت بچی عقیدہ ازدکڑا ایمان باندے پوش دا توحید عقیدہ پخشوا پا دین باندے کلکوال استقامت پا کے پیداش نو دویم نمبر عبادتی تربیت پکار چے عبادات ازدکی و عبادات ادا کول شروع کی وجہ دادا عقیدہ یو نظریئی او د دې نظریې او د عقیدې عملی شکل عملی ثبوت دا عبادت دی یو سړی وایي زه الله منم دا الله د منلو نخصه ده یو سړی وایي زه الله واحد لا شریک منم د توحید قائلم د دې توحید د عقیدې ظاهري نخه علامه سره نو دا اللہ دا توحید دا اللہ دا وجود دارنگ دا نبی علیہ السلام دا رسالت دارنگ دا قیامت دا عقیدے دا منلو عملی شکل صورت بسی آدغ عبادت تی دا عبادت چی سڑے کئی دا دے دلیل چی دے اللہ منی دا عبادت چی دے خالص اللہ لکی دا دے نخدا چه دے اللہ واحد لا شریک گنی دا عبادات چه دے ادا کئی فرائض واجبات او دا گناہ نزان بچ کئی دا نافرمانے دا اللہ نزان بچ کئی دا دے نخ دلیل دے چه دے آخرت او قیامت منی دا سرا پا آخرت کے قیامت کے دا جواب دا ہے احساس چی آؤ یو رشتہ دے مانا با زمان دا دنیا دا دیر تمام زندگی تپوس و پختن کی گی نو دا عبادات دراصل دا ایمان او عقید عملی ثبوتی زکر زمون دین و شریعت کے دا مسلمان دا پارم یوازی بچی دا پارانا اول ایمان عقیدی نو بیا دویم نمبر عبادات او اعمالی نو دا بچی دا تربیت والے سرم دا ترتیب دے چی اول مرحلہ
د ایمان عقیده ده، ایمان او عقیده وته خودل غواړي، نظریه درستول غواړي، فکر درستول غواړي. فکر عقیده نظریه چې جوړه شوا نو دویم نمبر بچی ته عبادت خودل غواړي. د عبادتو کې دا کمال دی چې دا عبادت یو خو په عقیده کې پختگی پیدا کوي، عقیده کې پختگی او تکمیل پس راځي دا په عبادت. یو سړی وایي زه موحد یم، زه آخرت منم، رسول الله منم، خدای عبادت نه کوي، نو د ده دا توحید، د ده دا آخرت منل، د ده دا رسالت منل ناقص دي. ٹھیک ده، بس مؤمن دی، مسلمان دی، خو د عبادتو نه کولو د وجې نه په دې ایمان کې لا تکمیل نه دی راغلی. دا تکمیل، کمال، پختگی دا په دې عبادتو راځي. ځکه عام مسلمان د پاره هم دا حکم دی او د بچی د تربیت د پاره هم دا حکم دی چې د ایمان عقیدې نه بعد دې ده ته عبادت وښودی شي، په عبادتو د دی راوستی شي. دا عبادت داسې شی دی چې دی د عقیدې ته یو قسم لا روحانی غذا مهیا کوي. دا د عقیدې روحانی غذا ده. لکه مثال مونز دی، یو سړی وایي زه الله واحد لا شریک ګڼم، دی مونز کوي. په مانځه کې په عاجزۍ الله تعالی سپنامه ولاړ دی، سر راټیټی، سجده الله ته ایږدي، سر په ځمکه الله ته کیږي. دا د هغه توحید د عقیدې عملی مظهر، عملی نخا او ثبوت دی. عقیده پټ شی دی، د هغې اظهار په دې عبادت او اعمالو سره کی. د یو سړي د دننه عقیدې نه څوک څه خبر دی چې د ده عقیده څنګه ده، خو چې دی عبادت خالص الله له کوي، دا د هغه دننه عقیدې مظهر دی، د هغه دننه عقیدې اظهار. نو عقیده کې دا په عبادتو کې دا کمال چې عبادت عقیده کې پختگی پیدا کوي، عبادت تو سرا په ایمان کې تکمیل راځي، کمال پیدا کی. دا عبادت دراصل د عقیدې د پاره روحانی غذا ده، روحانی غذا. دی وجه نه یو عالم دی د عربو، سعید رمضان البوتی، ډاکټر دی، هغه تربیت باندې کتاب لیکلی دی، پای کې ادا خبره کوي، وایي د عقیدې دا ونه بوټی دا په نفس د انسان کې، د بچی په دې نفس کې کرل پکار دی، او بیا د دې نه تناور درخ غټه ونه جوړولو د پاره د عبادت په اوبو باندې سیراب کول غواړي. عقیدې بوټی با د بچی په دې نفس کې باطن کې وکړي، بیا د دې نه تناور غټه ونه چې جوړیږي، یعنی د عقیدې کلک او مضبوطه جوړیږي، نو د عبادت په اوبو به سیراب کړي. دې له به د عباداتو اوبه ورکول غواړي. کله چې وایي د عباداتو په اوبو باندې ایمان او عقیده سیراب شي، نو په دې عباداتو په اوبو سره عقیده په نفس کې ترقی کوي، سرسبز او شاداب شي، او بیا چې څومره مخالف هواګانې د باطلو عقیدو، نظریاتو، د باطلو فرقو، د باطلو مذهبونو راځي، نو ده ته بس نقصان بیا نه رسي. ناول عقیده او بیا د عقیدې سیرابي په عبادتو سره. اوس عبادت بچی ته د کوم ځای نه شروع شي، نو په عبادتو کې د ټولو نه اول چې بچی باندې لا فرض نه دی، خو لیکن اسلام دا یې تلقین کړی دی، تاکید یې کړی دی، اشورو د مانځه نه ده، مونځ نه به شروع کی. اگر چې ماشوم سو پورې لا بالغ شوی نه دی، دی مکلف نه دی، خو دومره ده چې د بچپن نه په دې بچی کې د عبادتو
مزاج پیدا کول، عبادات و سرا تعلق پیدا کول، د عبادات و عادت پکې اچول یو فائدہ دادا چې پدې سرا دن بهترین انسان جوړی گی. ځکه د بچپن ماشوموالی نه دې په مونز او دس او په جومات او په دې باندې عادت شو او مخته شو، دا به یو بهترین انسانی. او کله چې دی بیا غټ شي نو عبادات چې کله په د فرش احکامات په د فرش دی مکلف شي نو بیا به دته عبادت بجا راوړل ګران نی آسان. ځکه دی د ماشوموالي نه په مانځه عادت دی، مور پلار د مانځه په وخت کې ترغیب ورکوي، الک دی جومات ته ځان سره راولي، ماشومه جینۍ د مور یې ځان سره په موسله ودروي، د سار مانځلی پاسئ چې کله داسې پوه شي او غټ شي اگر چې لا بالغ نی ده دا عادت واغش. اوس سبا له چې دی بالغ شو نو ده ته مونځ کول، سار مانځله پاسېدل، جمعې ته راتلل، جومات ته راتلل، ته څه مشکل کار نه. د ماشوموالي نه عادت جوړ شوی دی. تاسو ګورئ تجربه هم ده، کم مور پلار چې په بچو باندې د مونځ عادت او اودس د عبادتو عادت والا په ماشوموالي کې جوړ کړي نو دی چې بیا غټ شي بیا ورته څوک نه وایي خو د لمونځ نه قضا کیږي، یعنی سار لمونځ نه پاتې کیږي، بلکې دی داسې عادت شوي چې لمونځ ونه کړي نو دی وایي جوړې ما نه څه روک دي، او تر هغه پورې د ده ضمیر، د ده زړه، د ده دل دماغ مطمئن کېدی نه شي چې د لمونځ نه ادا کړی، عادت یې واغس. دی وجې نه زموږ دین شریعت د ماشوموالي نه بچي ته د ایمان او عقیدې نه بعد د مونځ حکم کوي، د عباداتو حکم کوي. او بیا دغسې نوجوانان چې د هغوی ځواني د الله په عبادت کې تیره شي، ځوانۍ کې د الله د عبادت سره تعلق وي، نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام خلکو له دغې ځوانانو له بشارتونو خوشخبری ورکړي. یو حدیث کې راځي د قیامت په ورځ چې د الله د عرش د سوري د نه سیوا به بل هیڅ سوری نی، اووه کسان به د هغه عرش د سوري د لاندې وي چې په هغه اوو کې یو شابون نشا فی عبادت الله، هغه ځوان چې د هغه دا ځواني د الله په عبادت او بندګۍ کې تیره شي. نوجوان د نوجوانۍ هغه صلاحیتونه طاقتونه چې هر طرف نه شیطان، نفس، ماحول هر څه ده ته متوجه دي، او دې باوجود دا ځواني کنټرول کړو د الله عبادت او بندګۍ کې تیره کړه. نبی علیه السلام فرمایي دا نوجوان د قیامت په ورځ د الله د عرش د سوري د لاندې. او یو بل روایت د تبرانی کې راځي نبی علیه السلام دا خوش خبری مور کړې ده، ما من ناشئن ینشو فی العبادت حتی یدرکه الموت الا آتاه الله اجر 99 صدیقا. هغه نوجوان چې داغه نوجوانی دا د الله په عبادت او بندګۍ کې تیره شي، او ځواني په عبادت کې سړی کله تیروي دا چې د ماشوموالي نه د عبادت عادت اغستی شي، نو دی چې بالغ هم شي او ځوان شي کنه همغه د الله عبادت. دا څوک ورې ووینې ما یې ماشوموالي نه عادت جوړ دی، داسې ډېر ځوانان تاسو مینې مونږ یې مینې ګورو چې نور ځوانان په سونه هوار ګردی کې په نشو تماشو کې په ډمتوب کې په شراب و کبابو کې اختی، او داسې نوجوانان چې سړی هغوی ته وګوري نو رکش پی سړي له راځي چې هغه د 15 وخته د مانځه پابند، د ذکر اسکار تلاوت پابند، د دین پابند رشک سړي له ورشي. دا د هغه عادت ته وجه چې د بچپن نه عادت جوړ شوی دی. نبی علیه السلام فرمایي ځواني په عبادت کې تیره شوه تر دې پورې چې د ماشوموالي نه عادت و ځوانۍ کې عبادت ته، نو چې ځوانۍ کې دی نو بوډاوالي کې خو خامخا دی، ځکه چې بوډا شي بیا خامخا کوي.
وجه صحیح نو ریکار نشتا نو چه دې جمعات او ذکر اذکار او عبادت نه کوي څه به کوي اوس بدا کوي کوي اگر چې دا ځوانه عبادت او د بوډاوالي عبادت کې فرق هم نه خه خبره د قبلي کې دا نه چې نه قبلي خو د ځوانه هغه مثال د سونې دی او د بوډاوالي د مثال چاندي ده قدر قیمت دا غزوانه غزیات زکا آغتا نفس دے شیطان دے صلاحیتون دی مسائل مشکلات و دی فراغت نشتا او دے دا اللہ عبادت بندگی کئی سونا دا نو نبی علیہ السلام فرمائی عبادت کے زوانی تے رکڑا تردے چھ مرگ پر آگے اللہ رب العزت بدلا دا 99 صدیقین و اجر و ثواب بر 99 صدیقین صدیق پی جانے صدیق دا نبوت نبات غٹ مرتبہ درجہ غٹ مرتبہ دا درجہ پا مخلوق کے پا انسانانوں کے ادھا پیغمبر دا پیغمبری پیغمبر پسی بیا غٹ مرتبہ دا چا دا ادھا صدیق دا لکہ سنگا چے زمون پا امت کے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نو دا 99 صدیقین و عجر و ثوابت ملاوی کی خدا زوانے کی دا دون عجر و دا زوانے دا عبادت پابندی علی چی دا دا بچپن نا معشوم دا دا عبادت عادت پیدا کریش عادت پا کی پیداش خدا کی مائے کردار سوک ادا کئی مورو پلار ادا کئی نمونگی او مرگرے اگر آتا کیسا کولا وی خزمی وا بیا وفات شوا خوی اگر دیرا سٹرک او دیندار خزاوا بچیو وی دا بچی با دیر والا والو وی سار بے دیر پا سٹرک او سخ انداز کے پاس ہو کل کل ما باتا وی چھتا دونا والا ما شمان وی چھنا نا تنپوئے گی دا وسنا چی تربیت وانی لی او کور والے دیر دیندار خزاوا زمونگ دا آگا مرگری سرا تعلق ہو سم دے ہم دیندار سڑے دے ارا تا خبر کولا وی کور والا میں ہر اٹے کو شو وفات شو بچی امہ غصے وار پاتی شو خوی زچ کلو سا بچو تا سار پاسمو یو آوازو کم چی پلان کی نو پلان کی سرا غا بچے پا کٹ کنیغ ناز دی نوی خزے تا دعاو کم چی دا دے دا تربیت اثر دے چنن اگا باچے بالغ نم دے خو اس چی دا سی بچی تربیت واغس چی پیو آواز باندے سار منزل پاسی ندن بزوانے کی سنگا پاتیش و بڑا والی کی باتی سنگا پاتیش خدا اثر دا تربیت دی دیو جی نظم دین شریعت دا عبادات و عوالے سارا شروع دا منزل کئی او دا کم عمر نے کئی نبی علیہ السلام و سلام فرمائی چی ما شمانو تا مروسی بیانکم بسولا لسبعن او وزربوهم علیہا لعشرن پلو ما شمانو تا دا منز حکم کوئے خبر کوئے کل چی دوی دا وو کارو او کل دا لس کارو شو بینکو بے اوخے زکا دا دی لسو کارو نوز دے غلط عادت کی نو دا بالمازے عادت وانی لی نو وی وخا سرد دے چی پلسو کارو کی دے بالغ ندے دا دن دا دے منزد تا پوس نشتا نبالغ دے دا عباداتو دا احکامو تا پوس سوال جواب اجر ثواب گناہ دا خوالی جی سڑے بالغ شی خو نبی علیہ السلام فرمائی دا وو کالو نا ورتوایا او چی دلسو کالو شو نیکی بے پیو وخا ولی عادت غلط لی بالماز بلوی شی او چی دلسو پوری دے پا منزر آنگے نو دے ہو قریب البلوغت تے سوار لس پینزل لس کالا کہ وہ بیا بالغی چی بالغ شو نو بیا پیس نکی گی بیا وطوایا بیا والدین جڑا فریاد کہ یر بچی میں نمانی نو چی کم وقت منلا او کم وقت دا منلو خبر آوا اگا وقت تا بچی سرا اگا دا تربیت او دا خودن او دا دین باندے راوستو سکار ندے کرے دیو جی نا علماء داوائی چی دا بچی دا تربیت دا پارا ترتیب دا دا اولنے
وکاله چی دی نو دا د مور نه د ایزده کړه دور دی مون خلک سکو اسکول ته ولي نو سار اسکول ته نو واپس ټیوشن لا نو بچو لم یو لوی ټینشن جوړ کړي د مغرب د لاس الته ګورو کنه بس دغه څه شو غټ غټ بسم متا په سر کړي ماحول بس داسې جوړ او کالو پورې د ده د ایزده کړه وخت مور ده ده د مور د ایزده کړه وخت دې پسې اووه کاله چې دي نو هغه بیا د پلار کار دی هغه بیا علما وایي تربیت به ماهرین وایي چې د دغې اوو نه بعد یعنی اتم کال چې شروع شي څوارلسو پورې نو بچی بیا خپل غلام جوړ کړه غلام دا اوکه مه کوه سترګې پرې وباسه څنګه چې نبی علیه السلام یې لمونځ نه کوي د لسو کال ویې وخه دا دا وخت دی کله چې بیا دریم اووم شروع شي یعنی څوارلسو نه بعد بلوغت نه بعد نو بیا خو ده سره د دوستانې والا معامله کوه مونږ خلک څه کوو هغه اوو کالو کې مور نه جدا کړه ورپسې اوو کالو کې چې دی د زور وخت او د زور قبله و نه وخت کې مې په زور ونه کړ اوس چې د زور قبلولو وخت نه دی نو زور کوو یا رانه وتښتي یا خودکشي وکړي بله ورځ بره دې درګې طرف ته یو پروګرام لتلی وم بیان مې نو هغه ځای کې کسان ویوي دلته یو ورکوټ الکو نوی نوی ځوان شوي اسکول کې سبق وی پلار ورته وی دغه پلان کو خلکو سره مه کښېنه مه پاسه وایي ابله ورځې چې دی خودکشي وکړه نو بیا خودکشی کوي وجه دا ده چې اوس هغه د زور اغستو نه دی د زور د اغستو دورانی هغه وه اووه کاله د مور نه ایزده کړه وه ورپسې اووه د پلار وه او په هغې کې زور و مه کوه کوه سترګې پرې وباسه نبی علیه السلام یې ووخه لمونځ نه کوي اوس چې کله دی بالغ شو د څوارلسو پنځلسو نه بعد شو اوس د والو نه دی اوس به ده سره د دوستانې والا تعلق خو دوستانې تعلق له چې مخکې دی ورسره هغه ترتیب سره چلی دی ځکه نبی علیه السلام فرمای د وو کالو شو د مونځ ورته ووایه او کله چې دی د لسو کالو شو بیا نه کوي نو بیا پې ووخی خو وخل دې ته نه وایي چې ته پې لاس په ماته کې دا منی په مخ یې ووایه نه په مخ یې مه په مخ وال منی یعنی دوړه دباو داسې وال چې هغه پې کنټرول شي او ویری نو بهرحال دقه زموږ د دین د اولاد د تربیت دویمه مرحله وه اول ایمان عقیده ښودل دي دویم نمبر بچی ته عبادات او په عبادتو کې د ټولو نه اول مونځ دی چې دا بچی ته د بچپن نه